خيرسي نواصل مرباني داخو أستاذ لك تنزيع واندي شير دير خدي رورا راسارة دي بما جران زما كوكريدي راسارة دي بما جران زما كوكريدي زرواني ما روان زما كوكريدي او اندوشو انا دي وخي خوخيجي الوغانو سروران زما كوكريدي او نابلدا خلق وګوري نو غابي او نابلدا خلق وګوري نو غابي نابلدا خلق وګوري نو غابي اوس تړلې دي شیطان زما کوکري دي واه واه او اوسي دا اوسي زما لور ده د اوسي ور سره ډیره ملګرتیا ده ته به وایې چې انسان زما کوکري دي او ننګرهار کې په پښتو باندې پوهیږي په کابل کې پارسیوان زما ننګرهار کې په پښتو باندې پوهیږي په کابل کې پارسیوان زما کوکری دی او کلمه ورته لازدنه د ماشوم دی نه کافر نه مسلمان زما کوکری دی او د زواب د غزلونو مینوال دی مخالف د پاکستان زما کوکری دی